kata, ho omana, kana bidi ona kata, mamana, tam yau parebo do kata, shahid islam, مولانا شیخ الحدیث مولانا یوسف لدھیانوی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چھ ماتا دا پہنچ یو کرنل را گے اگا کرنل کا جانے شویو وی ماوردوی چھ داولی اگا کرنل ماتا ہوئے چھ ماتا یو کا جانی دعوت را کا چھ تا کا جانے شا وی ماورد جواب کی ہوئے لی چھ مرزا غلام آمد کا جانے ملعون دے مردوم دے کافر دے و زندیر دے سپا مرزا لانا پلے گما وی اگا قادیانی راتا وی کرنل سے پکپلا وی چھ قادیانی راتا وی چھ کرنل سے تا سے ہو کا چھ تدش پہ استقارہ ہو کا استقارہ ستا تو دا پیغمبر طریقہ دا کتا پہ استقارہ کے مرزا نبی ہو کا تا بیا بزا تبا مرزای شے کتا مرزا نبی ہو نہ کتا زبتا سر محمد شما استقارہ ہو کا استقارہ سنت طریقہ دا استاد پیغمبر طریقہ دا کرنل سے بوئی وی ماوی چیر خبر کوئی را تڑی را خو کرا وی دشپی میں غسل ہو کا غسل نروستا ادری دم دورا کاتا می منزو کا سنت طریقے سر او دشم دا خوب نفس پا کی طرف او دون ما پا خوب کے ہو کاتا چی اسمانون کے داسی او لویا غٹا کرسائی دا باغا کرسائی لکلی دی کرسی نبوت وی ما دسی کتا چی کرسی نبوت وی پا دی که مرزا غلام احمد کا دیانے را گئی و باغا کرسائی کی ناس اللہ توجہ شتا کرنل کا دیانے شو کرنل سے شہید اسلام توی چه شیخ سیب خلق خوخبر خبر کئی زچ شمدید گواہی کور شیخ سیب ما کو استقارہ کرے دا ما غسل دا محمد پا طریقہ کرے دے او دس دا پیغمبر پا طریقہ کرے استقارہ دا پیغمبر پا طریقہ کرے دعا دا استقارے میں اغوے لے دا چه زبان نبوت کو دلے دا ما دا اللہ سر مشورہ کرے دا ما پخوب کے پخبر استر کو پکر سیدن بوت باندے مرزا کا تلے دے کپل سو کے مانے کا نہ مانے سکوئی مانا ما شہید اسلام مولانا یوسف لدھیانی سے جواب ورکا وی کرنل سے بیو خبر یاد ساتا تا تا چکل قادیانی دعوت ترکا او تا استقارے تا تیار شوی تا پاگا ٹیم کے کافر شوی سکستا دا پیغمبر فقط پہ نبوت کے شکرا کرے دے او تا چاچہ دا پیغمبر فقط پہ نبوت کے ذرہ پر شکرا دے ام مسلمان نہ دے کافر دے تا کافر شوئے کافر با پکر سید و نبوت کافر گوری مسلمان نچی کاتے شہید اسلام ورته وای ته چې کله تیار شوې چې جهاد استقاره کوم وای ته په هغه وخت کافر شوې ته په هغه وخت وای په هغه وخت زکا چې د پیغمبر ختم نبوت په قطعی الدلالت قطعی الثبوت دلائل باندې مبرهنو ثابت دی صدا پاسا 100 آیاتوں کے دا پیغمبر ختم نبوت تا اشارات دے سری دا قرآن آیات دا پیغمبر پا ختم نبوت گوا دے دا دو سوا پورے مرفو صحیح روایات متواترہ دا پیغمبر پا ختم نبوت گوا دے زکا کو امام آزم امام ابو حنیفہ فرمائے لے دے کہ یو سری دا محمد مصطفیٰ نرستا دا نبوت تا وکڑا دا نبوت تاوی کولو والا کافر دے دویم راگے دا متعی نبوت نے تپوس اکا چتا ماتا دلیل اکایا پا کم دلیل پیغمبر امام الائمہ سراج امت فقی ملت امام اعظم
امام ابو حنیفہ وی متعین ابوتم کافر دے چاچے دا متعین ابوتنا دلیل طلب کو دا دلیل طلب کولو والام کافر دے متعین ابوت دا محمد نرست سدے وائے سدے چاچے دا پیغمبرے دا وکر دا محمد مصطفیٰ نرستا اگا سدے دویم سڑے را دے اگت دلیل طلب کو چه ما تا دلیل وایا پا کم دلیل پیغمبری امام سے بوئی دا دلیل طلب کولو والا ام سرے زکا دلیل طلب کولو والا دلیل والی طلب کئی دادا پا پیغمبر دا ختم نبوت کے شک دے زکا دلیل طلب کئی دید آگا پا قبرو کے راگے زکا دلیل طلب کئی قطعی السبوت و قطعی الدلالت تطلائل و باوجود چه یو کس تا ختم نبوت پا باب کے شک کئی ام مسلمان نشکے دے ختم نبوت تا پیغمبر درے امتیازم دے ختم نبوت سما دا پیغمبر خصوصیتم دے وای ختم نبوت زمان دا پیغمبر دا دے سارا سارا دا دا دوکا کولو یو دجلو پریب دے بعض خلق داوئے یره جوی منگ مرزا تا نبی نوایو قادیانیانو که دره گروپ دی یو قادیانی گروپ دی یو احمدی گروپ دی درم لاہوری گروپ دی قادیانی گروپ چه دی اغی مرزا تا نبی وی دا کافر دی احمدیان وی نجی دا نبی نده خوی نبی امتی نبی دی چه تا ورطوی امتی نبی ستا وی جی دا غیر تشریعی دی شریعت ور سره نشتا شریعت با دا محمد مصطفی باقی با دیسی نبی وی دیسه دی نبی امتی دی چه نبی امتی سه مطلب وی غیر تشریعی نبی دی دره مدال پا که دا لاهوری گروپ لاهوری گروپ دا محمد علی لاهوری پیروکار دی محمد علی لاهوری اغا دی چاچه دا بیان القرآن پنم تفسیر لکلے یو بیان القرآن دا کیم الامت تے ادا علوم و خزینہ دا دانواراتو دا تجلیاتو او دا برکاتو یو مجموعہ دا اگا بیان القرآن دا کیم الامت دا قرآن مضبوط تفسیر دے یو بیان القرآن محمد علی لاهوری لکلے دے کمچه دا تحریف مجموعہ دا کمچه دا پیغمبر خدا دا ختم نبوت منکر دے دا محمد علی لاهوری وی چه من مرزا تا نبی نوایو وی مرزا دا خپل زمانه مجدد دے مرزا دا خپل زمانه مصلح دے مرزا دا خپل زمانه خیرخوا دے اغور تخصر مجدد و مصلح وی ماوی یو خود پاکستان پایین که احمدی گروپ هم کافر دے قادیانی گروپ هم کافر دے لاوری گروپ هم کافر دے دویم زمان واورا تو خوی چه مرزا مجدد دے پا خودی قسم سوک چه مرزا تا خسر قدر ویزا اغیتم کافر وی ما مجدد نا چه سوک پی مرزا خسر دے منگ اغیتم سوایو وای اغیتم سوایو یو سره با دا پیغمبر پا ختم نبوت ڈاکا چای زبا دا غیل حاس کم هر گز نا دویما کبر دریما کبر گردار صحابا دا ختم نبوت پا باب که دا صحاب کرامو محنت سده دا ختم نبوت پا باب که دا صحاب کرامو کردار سده زما دا پیغمبر پا جون که آقا مدنی وی ما خوب اوکتل او پا خوب که می دو دست روز رو بنگری اوکتل وی پریشان شم تاویل می داو که چه دو کذاب و دروغ جن با پیدا کیگی او دا پیغمبر داو با که دست روز رو پرقیگی را پرقیگی زخرب دی دا دوکی سامان دی خوب کس رو کتل خواه خبره ندا دوکا دا سشده ما ته یو کس وی ډیر خوشاله و وی مور می را ته وی چې ما خوب کتلی دی چې پلان کې کسو وی ما له د سرو زړو هار روړلی دی ما ورته مال خیال ورته کو چې دوکا کوي یې څه کوي یې څو ورځې پس را ته راغی وی مفتي صاحب ډېر رشته ویلي و هغه کس خو سخت دروغ ویلي و
پیغمبر خدا وی ما سرو زرو بنگڑیو قتل وی بیا می پوکے ورک ختم میکڑا تعبیر دادے چه زما پا جوان دو کسان با دا پیغمبر ای دعوه کئی یو اسود انسی اکڑا دویم مسلمة القذاب لک کردار دا صابو اگورا پیغمبر خدا پا خپل جوان کے اسود انسی بسے اگر تشکیل دا صابو کا پیروز اتیل می صابی دے دے لارا اسود انسی چه پا کم محل کیو سے دا ایک ہزار کسانو اسود انسی چوکی داری کولا لیکن دا پیغمبر صاحبو جرت و حمد قوت و طاقت دلیری و بدری دا سوا چه دا ایک ہزار چوکی دارو باوجود پیروز اتیل می چوکی دار او بور کا دا ختم نبوت دا منکر اسود انسی سر دا تنین جدا کا حضور پا مرض وفات کے پروتو پا دغا بیمارے کے وفات کے دو یو رض وفات تا پاتے وا چاسو دیانسی مردار شو خبر لانو راغلے حضور اہل بیت تووے وی الحمدللہ نن اسو دیانسی مردار شو او کلا چه فیروز دیلمی سپیر او کس را اولے گا نو آغا کس مدینی تالی را او رسیده چه حضور پا حجر عائشه که دپن شوه و دویم کس مسلمت القذاب ده دا مسلمت القذاب ده حضور ملاقات تر آگه دا سر لوی لخکر و دا بنی حنیفه قبیله دیر زیاد افراد و دا قوم سر براو مسلمت القذاب را آگه او زمانه با پیغمبر تا وی وی چه اے محمد ناصر معاہدو کا دا سے معاہدہ چه ستا دا وفات نا رستا زبستا خلیفہ یا ما ستا دا دا نبوت سلسلہ ما تا باباتی زبا پتا ایمان راولا ما سر پورا قوم اولار دے فوج و لخکر را سر اولار دے پیغمبر خدا تے مخوارو او دال بازے ہوئے چه تکو پا نبوت کے برخ خوارے دا پیغمبر پلاس کے دا کجورے لخت وا وی کتا لخت امران خوارے زتا چکا لخت قدر ندار کوئم نبوت خولا لر خبر دا اور توی زما دا ثابت ثابت ابن قیس دا پیغمبر صحابیو وی دے با جواب در کی زا دا دا بخاری روایت تے مسلمہ رخصت کا ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالی عنہ دا غا صحابی دے چھ دیتا خطیب النبی وی دیتا سوی وای دیتا سوی او ثابت ابن قیس اغا صحابی دے چاچے دا ختم نبوت پا دفاع کے جام شہادت نوش کرے دے وای دا ختم نبوت پا دفاع کے سا وای جامع پیغمبر خدا دو دنیا نا رخصت شو یو طرف تا مرتدین عرب دویم طرف تا مانعین زکات دریم طرف تا سخلق پا جیش اسامہ نارازو سلورم طرف تا دا پیغمبر دا فراق درد و غم او پینزم طرف تا مسلمت القذاب پا یمامہ کی دا نبوت دا وکڑا دا ختم نبوت انکار اوکا ابو بکر صدیق صاحب کرام چمکڑا میٹنگ او مشورے اکڑا چه اس بس چل کو پدے کے صاحب کرام و مشورے ورکولے فاروق اعظم ورطوئی اے خلیفت الرسول بحرانون زیاد تے مسائل زیاد تے مرتدین عرب ہم دے مانعین زکاة ہم دے خارعو دخط بن بوت منکرین ہم دے پا ارمہات جنگ دل لگرام دے لگ پا ہوش سرا لگ پا اسلے سرا حکمت و بصیرت سرا پیسلے اوکا دانا چه مسلمانانو تا تکلیف پلاو شے زکا دا پیغمبر دا فراق درد و غم ہم زیاد تے
Her tarafta perişanım zaten. Bolta dene arabam de. Çağ çağ saraba cankav. Abu Bakar Siddik Omar Tavukata. Tarihi cümleyle usteda. Acab varun fir cahiliyete. Ve huvarun fir İslam. O Omar'a ta cahiliyet zamanı ki. Stada zor kuvat takatı. Mattale rey badarey. Av stada zor çarçevi. Da palavanay çarçevi. Otçe pe İslam bandı. Da nanko gayret vakrağı. Tamata da sabar tambun. Bardaş tarz rakı. Abu Bakar ve zabata burta dini Arap saram. Cihat koma. Fakat günü bu atmın kerenu saram. Cihat koma. Mani imi zakat. Zakat kosa ki. Çeda sarvi. Resim isara krasa badağı saram. Cihat koma. Hazret Umar Bavi. Ve zaman tol juan. Da Umar da yavish piyav yavih razına korub. Da Abu Bakar da yavi şpi yavi urazı na kurban şa. Çavar tuve şpakam yavda urazkam yavda. Ve şpaku agada. Çe da huzur sarapa gari sorke da raza da munajat şpava. Son vala çarptı de. Makam o avaz çarptı. Vem. Urazkam yavva. Ve uraz da urazva. Çe Abu Bakar Siddik odreda. او ار طرف ته د جهاد لخر منظم کا او د ختم نبوت د دفاع د پاره لشکر جرار تیار کا صحیح تیار کا لشکر لوی لخر انصار او دلوا د او د مهاجرو د انصار او امیر ثابت ابن قیس کا سوکا او د مهاجر او امیر زید ابن خطاب د حضرت عمر مشرور د درې کاله ته مشر دی دیک او د ټولو امیر خالد ابن ولید کا ورته ویل ارشه نند پیغمبر د عزت او د ناموس جنگ دی ابو بکر صدیق چې لخر تیار کا هغه لخر یمامه مقام تلاړه په یو میدان کې ابو بکر صدیق 1200 صحابہ قربان کرا امت تے پیغام پرے قودا جدا پیغمبر تا عزت او تنا بوس مسئلے کساون قربانی کے قربان دے شے خدا پیغمبر تا عزت دفاع دے اوشی دا ابو بکر صدیق کردار خود لے سبق خود لے مشن خود لے پدے کے چدا ثابت ابن قیس دے ما وی دا خطیب النبیو او دے دا مهاج دا انصار او امیرو ثابت ابن قیس اغه صحابی دے حضور چه با تقریر کو خلق بزیاتو ثابت ابن قیس با ناستو حضور با تقریر کا رستی خلق کو بوا نو رے دا حضور با وے ثابتا او درے گا او زما دا تقریر او کا ثابت با دا حضور الفاظ اوے دا مسجد در اخری کونے پورے تولو صحابو تا بے دا پیغمبر آواز او رسولو دا لور سپیکر کارے کاؤ دا سا کارے کاؤ دیتا خطیب النبی وی علماء وی خطیب وی اگیتا چھ گرجدار آوازی سی چھ آواز گرجدار نی واعزی خطیب نی خطیب اگیتا وی چھ سی وای کا نه یار ولی خپه شوې بعض خلک په موږ اعتراض کوي وای دام سام داس دې دومره چغو ته څه ضرورت دی څه وای دومره چغو ته څه ضرورت دی بعض خلک ډېره بې ادبي وکړي وای دا بدعت ته زر جنگوي جوړ کړی دا بدعت دی دې ته څه ضرورت دی ما به دا د حضور د سیرت نه ناواقف دي کم از کم چې دی وړه دوره کړی وې مشکات یې ویلی وې دا اعتراض به نه کوو مشکات کې کتاب الجمع د امامت په باب خطبه کې حدیث ته صحابه رسول فرمای کان النبی اذا خطبا کان النبی دا طالبان پویږي کان النبی کان د ماضی استمرار د پار راضی صدا پار راضی
کان النبی اذا خطبا، نبی چې په تقریر کو الا صوت ہو، آواز به اوچت کا احمرت عینا ہو، ستر کے بے تک سریش وی اشتب تغطب ہو، غضب ناک پشا کا انہو منظر جیشن، تا سے تقریر بے کو توے کا لخ کر یا رئی، توے کا سیا رئی علا صوت ہو، حضور با آواز سکا وائے آواز بے یواز یواز اوچت کا احمرت عینا ہو، ستر کے بعد تک سریش وی تقریر کے ستر کے با اشتد غضب ہو سخ غضبناک بشا، پی ایمان وائے دا انداز دا جنگوی دے کا زما دا محمد مدنی دے، عجیب خبر کئی کم از کم مشکات ویلے وی دوم رب خطیب وی اغی تا چه گرجدار آوازی، خطیب نبی ثابت ابن قسمت دا پیغمبر تقریر اوچت آواز سرکو، آیات کریمہ نازل شا یا ایوہ الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، او مومنانو دا پیغمبر دا آواز ناواز اوچت نکے، آخر کی فرمائی ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، دا پیغمبر پا آواز آواز اوچتول دا د نبوت بی ادبی دا، او د نبوت پا بی ادبی ستاسو اعمال با برباد شی، خبر بم نه برباد شوی بایه، ثابت ابن قیس دا آیات واوری دا کور تلاڑ پا جڑا شو، تولش پای پا جڑا تی رکڑا، پا توباو استغبار تی رکڑا، سهر جماعت ترانغه پا دی سوچ چه زما فطرتن آوازو چت دی، دانا چه دا پیغمبر پا مجلس که می بیا چرتا آوازو چت دی، اعمال می برباد نش، حضورم دا خپل و عاشقانو تا پوس خو کو کنه، قاعده غی چه دا خپل کارکن تا پوس کئی، پیر غی چه دا مورید تا پوس کئی، استاد غی چه دا شاگرد تا پوس کئی، نو دا شاگرد محبت دا غا استاد سر زیادی، چرا زما تا پوس ہو حضور تپوسو کوئی ثابت نخکاری، خاندان خلق ورتوی یا رسول اللہ غټول شپ په جڑا تیرا کړي، یا رسول اللہ غی غټول شپ جړنی، حضور وی ولی جړلی دی، وی د دې آیات کریمه د وجه چې لا ترفو اصواتکم فوق صوت النبی، مؤمنانو د پیغمبر د آواز نواز مو پورته کوي اعمال بم برباد، حضور راغی صابو تا وی راځي د ثابت کور تا لاړه، ور یو وو دستک یو وو ثابت تا وی ثابت بار راوزا، اما انتا فلست منهم تعیش حمیدا و تقتل شهیدا و یدخلک الله الجنتا، او ثابت تا پاغ خلکو کې نه د چا آواز چې زما په آواز بلند شي اعمال بربادی کې، اما انتا تعیش حمیدا ثابتا ستا چون مبارک دے، ستا مرگ تا شہادت دے، ستا ٹیکانا جنت دے، تا پاگا کہ نہیں دا چاواز چا پا ما پور تا شامل بربادے گی، تا عیشو حمیدن ستا جون مبارک دے، و تقتلو شہیدن ستا مرگ تا شہادت دے، و یدخلو کلاو الجنتا او ستا ٹیکانا سدے، وای ستا ټیکانا څه دی، وای دا زما د حضور پیشنګوی وکنه، هاي نبی دې ته وای چې پیشنګوی وکیو سچا وخی، نبی چاته وای پیشنګوی وکیو سوخه جی رښتیا وخی جی، مرزا غلام محمد قادیانی یو پیشنګوی کړی و، توجه شتا یاره قیمتي جمله ده که توجه یې ویم ګنې بیا نه ویم، ما سوی مرزام یو پیشنگوی کرده و اوز تاسو تاویم چر تا مرزایی سارا قادیانی سارا که ناسته پیل رنگ تاو گورا چه رنگ سنگ ده، او بیات دوم را تا پوسو که چه دا محمدی بیگم سقی سادا، او بیم رنگ تاو گورا چه تور نشا یا دا باتنگر پشان شن نشا کانا بیا زما راشا پا مختو که سکه پہلا بے رنگ تو گوری، پہلا بے ستو گوری
او بیا ورته وی چې د محمد بیګم څه قصه ده. مرزا په یو خزه مین شو، په محمد بیګم حسینه جمیله وا، داغه پلار راو غستا، پلار ته وی پلار احمد بیگ نومو، چې ستا د لور ماته په نکار آکا. ولی په نکار آکا؟ وی په نکار آکولو ضرورت هم نشتا، ستا د لور سره زما نکا وی الله په عرش تړلې ده. دا مالا را هغه پریشان شو چې دې څه وی، کور ته لاړه، لور ته وی محمدی بیگم تا، مرزا خو داسې وی لور ورته چې زما طرف نه ورته وی چې تل اینی مردود کاذب زندیق کافر مردود ملعون تا سره زه نکاح نه کوم. اوس یو طرف ته هغه وی زما نکاح تړل شو، بل طرف ته وی دوه درې ورځې څو ورځې تېره شوې، میاشت نیمه تېره شوه، هغه محمدی بیگم چاته واده شوه ملتان کې. چا مرزا ته وی مرزا جی تا خو ویلو چې دې سره زما نکاح شوی ده، دا خو بله واده شوه. وی ما کله ویلو چې دا به ماله پیغله ودیږي، دا به کونډېږي، خاون به مري، بیا به ماله ودیږي. وی څومره ټایم کې یاره، وی درې کالو کې د مرزا دا خیالو څوک به ولېږم اجرتي قاتل هغه به مړ کي، یو پیشنګوی خو به ټیکو خېجي که نه، یو خو به ټیک شي څوک به ولېږم. د الله قانون ته ګوره، مرزا ملعون مردود کافر او زندق مردار شو، د محمد بیگم خاون د مرزا د مردارېدو نه باسم 41 سال ژوندی ګرځېدا. دا مرزا پیشنگوی ٹھیک خطا غلط ہو خط. صاحب دا نپراس لکلی وی مسلمۃ الکذاب یو ځل وی چې زم پیغمبریم، وی خلکو ورتوی چې ته څنګه پیغمبرې، اخو تاسو پیغمبر دی مدینی والا چې په چا لاس راکاږي خشی. وی دا څه ګران کار دی، ما ناراضی زه بم په تاسو لاس راکاږم، راضی زه بم لاس راکاږم خپش. عجیبه کا یو بدبخته چرته و په یو سترګه ړوند و، هغه راغې صاحب د نبراس لیکلی وی مسلمۃ الکذاب ته وی چې مسلمه دا وګوره یار، دا یو سترګه مې ړنده ده. وای څه وی په دې لاس راکاږه چې خشي که نه. مسلمه وی یار پته ده وبولو څه پته لګي وګټو. مسلمه وی خلق را جمع که، بلاش خلق جمع کرا، مجمع جوڑشوا. مسلمه وی گوره موجزه خیم، پاگا کس چه لاس راخ که یو سر گروند والا پا دوار اروند شد. لاس تپا وی دست چلو شد تیارشوا. علماء وی خرق عادت کار چې پلاس د نبی ښکار شي دته معجزه وای، چې پلاس د ولی ښکار شي دته کرامت وای، او چې پلاس د کافر ښکار شي دته اهانت وای. الله سپک سیکا دویمه جمله ویم صاحب د نبراس ویلی چا چې د خدای توب داوا وکړه، د الوهیت داوی وکړه، د هغې کمه ناکمه کېدی شي خبره رښتیا شي، کېدی شي رښتیا شي، خو چې چا د نبوت داوه د محمد مصطفی نه پس کړې ده، د هغې یوه خبره هم رښتیا کېدی نه شي. تاسو بویه عجیبه خبره ده. صاحب د نبراس وای وای د خدای توب داوه چې چا وکړه، وای هر چا ته پته لګي چې دا کذاب او دروغ جن دی، الله جسم نه دی محتاج نه دی، او دا څوک چې داوی کوي دا خو ټول محتاج دی خپلا. او د نبوت داوه کې کېدی شي خلکو ته شک راتلی شي، نبیم بشری دیم بشر دی، نو دې وجه نه چې چا د محمد مصطفی نه وروسته د پیغمبرۍ داوه کړې د هغې پیشنګوی رښتیا کېدی
وای پیشنگوریشته کې دی او زما د پیغمبر پیشنگوی ته وګوره ثابت تا وای ست ژوند مبارک دی ست مرګ ته شهادت دی د مسلمه تل کذاب سره چې میدان اولګه تا سحر ټیم دی میدان لگے دلے خلق په سپونو کې اولار دی تیارې کوي صاحب کرام ګوري ثابت نشتا چوي کا تا ثابت د بره نار روان دی تازه غسل کړي او د اختانو نه سپین مزیدار ساس کې د اوبو بایږي خوشبو استعمال کړي دا سپین کفن د ځان نه تاو کړي ملګرو ورته وي چې ثابت ابن قیس دا تسکه په کم انداز را روانه په کم ښکلا او خاص باندې په څومره ناز او ادا په څومره سرور سکون خوشحالی باندې په ناز او ادا قدمونه اله دا خو میدان لگې درې دي جنگ دې تا ورته اتر والې دي سپینې کپڑے دې تاوی کړې دي پکړې دې په سر کړې دي او لاس کې دې تورانې ولې دا خوشبو دې استعمال کړې دا سچل دې تازه غسل دې کړې دي ثابت ابن قیس جواب ورکا چنن سما د پیغمبر تو عزت او ناموس ته پارا میدان لگے درې دي ما ثابت نن عزت کړې دي یا په د پیغمبر د قطب نبوت دفاع کوم یا بچا میں شہادت نوش کوما ثابت ابن قیس پدے جہاد کے شہید شو پدے جہاد کے سشو وای د پیغمبر پیشن گوئی مز ثابت اشوا کا نشوا د شہادت نہ پس یو صحابی تا خوب کے ورغے البدایہ والنہایہ پنزم جل کے حافظ ابن کثیر لکھی او کتاب الروح کے واللسم سپا ما سره چې کم دے پاغے کی حافظ ابن قیم لکی یو صحابی تا خوب کے ورغے و یرا زماز غروا او مانا یو کس پٹا کرے فلان کیزے کے خیمہ دا دا خیمے پا خوا کے اس دے اس سر خوا کے لان دے سر گڑے دے دا اچھا دا گیا دا اگا گیا لان دے چا زما زغر پٹا کرے دا ورش دا زغر را والا خالد ابن ولید تے ورکا او خالد سے تو آیا چه ز قرضدار مرشوے شید شوے مدینہ منورہ کے دفلان کی پما قرض دے دا زغر امیر المومنین تا اولے گا چه دا خرص کیو زما قرض ادا کی دا صحابی وی وی چه قصے خط بکڑا وی بیائی دا سی دا مٹا ونی ولم دا لاسا داس او زور راکه اته دانه چې پاسېږي او وچه خوب دی دا ګوره خوب نه دی حقیقت دی دانه چې پاسېږي او بیا سوي خوب نه دی دا څه دی حقیقت دی دا ثابت چې پاسېد اوس یو طرف ته وي خوب دی بل طرف ته خبره ور یادې کې چې د لاسې نیولې او چې خوب نه دی څه دی خالد ابن ولید تا ورغه اور توی رازه کنه کم زی یاد کړو چلاړه غ خیمه پیدا کړه خیمه سره رشتیا اس ولاړو اس سره چې اوکا ته خوا کې سر غړو اغه لاند چې اوکا ته د ثابت ابن قیس غره پراته و راوای غستا مدینه منوره ته امیر المؤمنین ته ولېګلا او امیر المؤمنین ته سلام وک امیر المومنین اعلان وکړ و په ثابت د چا قرض دی اکس راغه زغره قرض کړه قرض ادا کړه حافظ ابن قیم کتاب و روح کې نکلے دی چې د دنیا په تاریخ کې واحد ثابت ابن قیس شهید تقد بنبوت دی چا چې د مرگ نه وروسته وصیت کړی دی او هغه وصیت پورا عمل شوی دی وصیت کلا کړه مرګ نه پیلا کروستا او پاغیم پورا عمل کړي دا شهید ته د ختم نبوت د صاحب کرامو دا کردار ده د ختم نبوت د پاره د مسلمۃ الکذاب نه سر جدا کا واش رضی الله تعالی او اغه میدان او غټو ابو بکر صدیق په خپل کردار ثابت کړه کده پیغمبر په عزت باندې د ځان قربانولو موقع ابو بکر 1200 صحابه قربان کړه پیغمبر خدا په 23 سال دور نبوت کې
256 یا 260 صحابہ قربان کری. چلو 260 کا سلور پرک دے زیاد کا 260 265 قربان کری پا سو کالا کی درش کالا کے سو کالا کے حضور پا درش کالا کے دا اسلام دا پارا 260 قربان کری ابو بکر صدیق پا یو میدان کے دا ختم نبوت دا پارا 1200 قربان کری دی. وای دا اہمیت حامل مسئلہ دا کنا دا دا ختم نبوت دفاع با کوئی انشاءاللہ. آخری خبرہ یو دا پیغمبر نبوت تے و یو دا پیغمبر رخصت تے سو خلق کوئی دا پیغمبر پا وفات دا نبوت دروازہ بندش و دا سے موائے دا خبر غلط دا دا پیغمبر پا وفات چه بندش و نا چه پیغمبر جوانده و جاری و نو اسود یانسی و مسلمت القذاب تکو وای دا پیغمبر تا پا نبوت ملاوی دو 40 سال چوشو پا نبوت ملاوی دو باقی دا نبوت دروازه وای کنا وای پیغمبر تا پا نبوت ملاوی دو دا نبوت دروازه بندشوا پیغمبر چه دا دنیا نا رخصت شبه دا صافیت دروازه بندشوا پراتلو دا نبوت بندشوا و پتلو دا وای پتلو دا پیغمبر چلارو سغینا پس بل سوک صحابی جوڑی دیشی آو نو تاسو مسئلہ لگا غلطا کرے وا غلطا کرے نو توجو مو نو تک دا کنا پراتلو دا نبوت بندشوا او پتلو دا سا پتا لگی چه دا نبوت نباد لوی مقام مقام دا صحابیت تے سنگا چه دا نبوت دفاع کو دسے با دا صحابیت دفاع کو کو با انشاءاللہ اچھا تواسا کو با انشاءاللہ دا آل سنت والجماعت سات باور کو انشاءاللہ ملگرتیا با کو انشاءاللہ دا پیغمبر دا ختم نبوت دا دفاع دا پارا قتن من جان مال قربان دو مقراشی قربان ہوئے با انشاءاللہ.